د مسلمانانو په تاریخ کې داسې دور نه دی راغلی لکه موجوده دور چې دی. مسلمانان چرته هم دومره په لویه شمېره کې په دنیا کې نو لکه دې وخت کې چې دی. حضور پاک اول مسلمان او پیغمبر دی زمون، بیا ورسره دا یاران شو، بیا ورو ورو زیاتېدل، چې بیا هجرت هغې کو نو شپږ شلې مسلمانانو په مخ د ځمکې. بیا چې حضور پاک د دنیا نه تشریف وړو نو 1,14,000 صحابه کرام د حافظ ابن کثیر د وینا مطابق، بیا ورپسې ورو ورو سلسله زیاتېده. دې وخت کې د ټول جهان نه او په جهان کې د ټولو قومونو نه زیاته شمېره د مسلمان ده. 95 کروڑ مسلمانان دي دې وخت کې په مخ د ځمکې، تقریبا 1 ارب. د دنیا هر 5م انسان شکر دی دا مسلمان دی. دومره حکومتونه په مخ د ځمکې چرته نه دي راغلي د مسلمانانو لکه دې وخت کې چې دي. 15 حکومت دی د مسلمانانو، دومره لوی دولت چرته د مسلمانانو سره نه دی راغلی لکه دې وخت کې چې دی. پیټرول دې ته بیدون کې سره زر وایي، دا د پسلو کې 15 حصے تقریبا د مسلمانانو په ملک کې. یوازې 19% تیل د ټول جهان، یعنی د ټول جهان 15% تقریبا تیل دا په سعودي عربو کې پیدا کی. عربا د پلاستک دا سامانونه چې تی جوړیږي دا عام د مسلمانانو په ملک کې. د سرو زرو کانونه دا اکثر د مسلمانانو په ملکونو کې دی. کوینا دا د مسلمانانو په ملک کې. د مسلمانانو ملکونه هم که په نقشه کې وکتل نو د دنیا مینځ کې مسلمانان آباد دي. روس رانه قطب طرف ته دی، چین او هندوستان رانه مخاطه ته دی، د انګریزانو ملکونه زمونږ د قبلې په حساب دي، او امریکا د جهان هغه بل طرف ته ده. مینځ کې مونږ یو، مینځ علاقې دا ډېرې اهم او خطرناک، ځکه د مینځ ملکونه دا د ټول جهان لارې بندول شي. مونږ که هوایي لارې بندول غواړو نو ډېره حده پورې د کافرانو هوایي لارې بندول شو. د دنیا خطرناک دریابي گزرگاهونه هغه د مسلمانانو په ملک کې دی. روس چې بحیره روم ته په کوم دریاب کې راځي، دره دانیال، هغه په ترکو کې دی، ترک مسلمان منځ دی. باب المندب افریقا او ایشیا یو ځای کوي، دا د مسلمانانو ملک دی. یو طرف ته د زنجبار او بل طرف ته جنوبي یمن. نیر سویس ته د دنیا کنجي وایي، هغه د مسلمانانو په ملک کې ده. که دا کنجي بنده کې نو د 12 گھنٹو مزل په 2 میاشتو کې دریابي جذبوي. د مسلمانانو د ملک فوجونه دا د دنیا منل شوی فوج ده. دوی په ګرمو علاقو کې هم کار کولی شي او په یخو کې. نو خشمی هم زیات، حکومتونه هم ډېر، مالداري سره ډېره، فوجونه هم ښه، لارې مونږ سره. خو په جهان کې چې د ټولو نه زیات په تکلیف مبتلا دی هغه مسلمان دی، چې چرته ذلت دی او خواري ده او چرته غم او مصیبت دی، هغه د مسلمان په ملک کې دی. قسم دی د یهودو یو ملک دی هغه خوشحاله دی، ویش لکه آبادي ده. زمونږ د کراچۍ یوازې 80,000 ده، نو د اسرائیل نه 3/4 د کراچۍ ښار لوی دی د شمیر په اعتبار. د هندوانو یو ملک دی څوک ورته سترګې نشي اوچتولی. د کافرانو په یو ملک کې څه جګړه نشته. فاکلین باندې د ارجنټاین او د برطانیې څه جګړه یو څو ورځې ختم شي او پوه پرتوي دا جګړه ختم کړي زمونږ بدنامي ده. د عیسایانو چې دوی عیسایان په جګړو دي، که افغانستان دی یو طرف ته مسلمان دی بل طرف ته سور کافر دی. مسلمان پکې کمزور ہے، د اتیو د میږي جنگ دی.
نیگی باتی سر سوکی دا خدا خدا امدادی کنی بظاہر اس نشتا که کشمیر دیو طرف تا مسلمان بل طرف تا اندبا دا زمون نا دا خیر وزینا پاتی دی کشمیر سا قسم دی که زمون پی وصوی پا دیلی بام دا اسلام جنده و درولیو او خدای پاک دا غرز راوی که دیلی مولی دن تلوی چی دا خدا مسلمانانو خار دی زکا چی خکل زی خیادگار طول دا مسلمانانو دی جماعت دا خار پا میانس که سلور پنزو سپاٹ کی اوچت مخامخ لال خنا پائی کی موتی مسجد تک سپین دا سنگی مرمر دا همایون مقبرہ دا ہندوستان نور یادگارونا قطب مینار دا شمس الدین التمش مقبرہ دا خواجہ نظام الدین اولیاء قبرست مسلمان او دا ترک دا یونانی عیسائی جگڑا دا پکی مسلمان پکی کمزور که جبرال تر دے دا مسلمان او دا عیسائی جگڑا دا مسلمان پکی کمزور ہے که ارٹیریا دا یو طرف تا دا سومالیا مسلمان دی او بل طرف تا دا حبشی عیسائیان دی مسلمان پکی کمزور ہے پزور ایتا ملکا غشت دی که فلسطین دی یو طرف تا دیان دس ملکون دی دا عرب او یویش نمائندگی دی دا غوی او یو طرف تا یو یهودی ملک تا طولی پا مخا غشت دی دا عرب کتی چاپی رو دری گی و پولار میتیاز شروع کنی یهود با پکی لوش دم را دیر دی عرب و دم را لگ دی یهود خوار تا کول او غم دا مسلمان پا کور که دی داوانه